د اوبو او انرژي وزارت سرپرست د یوې ناستې په ترڅ کې د اسلامي عمارت یو شمېر مسؤلینو د یاد وزارت رئیسانو او کارمندانو ته د نیکمرغه کوچني اختر په مناسبت مبارکي وړاندې کړه. د اختر مبارکي یاد ناسته د اوبو او انرژي وزارت سرپرست ښاغلي ملا عبداللطیف منصور، د افغان دارالعلوم شیخ الحدیث ښاغلي شیخ محمد عمر فاروقي، د علومو اکاډمي د بانکداري علمي سلاحکار ښاغلي نجیب الله عمري، کډوالو او راستنېدونکو چارو وزارت سلاحکار ښاغلي سید ابوالفضل هادي، د صنعت او سوداګرۍ وزارت د خفیفه صنایعو رئیس ښاغلي مفتي فیض محمد، د اوبو او انرژي وزارت د دفتر عمومي رئیس ښاغلي قاري محمد عبدالعزیز عزیز، د یاد وزارت د یو شمېر رئیسانو او کارمندانو په ګډون ترسره شوه. د یاد ناستې په پیل کې د اوبو انرژي وزارت سرپرست راغلو میلمنو ته ښه راغلاست ووایي او ټولو ګډونوالو ته یې د نیکمرغه کوچني اختر مبارکي وړاندې کړه. د ناستې په دوام کې ښاغلي منصور ټول کارمندان مسؤلیت پذیري ته راوبلل او ټینګار یې وکړ چې د اسلام سپیڅلی دین د اعتدال او برابري دین دی، هیڅ ډول افراط او تفریط پکې ځای نه لري، او همدارنګه له ټولو رئیسانو او کارمندانو څخه یې وغوښتل چې خپلې دندې د قرآن کریم او د اسلام سپیڅلي دین د لارښوونو سره سم سرته ورسوي. دا کوم ماشي حکومت ورکوي، دا خو باید موږ په اخلاص سره کار وکړو، په دې کې غبن ونه کړو، په دې کې غیر حاضري ونه کړو، په دې کې چا ته دوکه ورنه کړو، د یو چا کار ناوخته نه کړو. د اوبو او انرژي وزارت سرپرست په خپله وینا کې د افغانستان اسلامي عمارت د ځینو راسته راوړنو څخه په لنډه توګه یادونه وکړه او ویې ویل چې له نیکه مرغه په راتلونکي کال کې د اوبو د مدیریت پروژو ته څه اندازه پراختیایي بودیجه په پام کې نیول شوې ده او انشاءالله پاتې چارې به ژر پیل شي. په دې وزارت کې تقریبا په دې کال کې موږ چې بندي کمال خان ډېره یوه مهمه پروژه ده، پاتې وي هغه څه درې نیم میلیونه ډالر تقریبا موږ ته عمارت راکړي دي، نو توجه یې کړې ده. حتی بعضې کارونه داسې ولې یغو نه اله فوقلاده پیسې را کړې دي چې هغه ته ضرورت و، هغه هم په کار اچولی دي، هغه کار مخته تللی دی. سږ کال په بودیجه کې تقریبا هغه بندو ته په انکشافي بودیجه کې ښه توجه سوې ده انشاءالله. همدارنګه د اوبو او انرژي وزارت سرپرست د انرژي پروژو د تطبیق په برخه کې هیله څرګنده کړه او زیاته یې کړه چې د ملي او نړیوالو پانګوالو سره د انرژي د تولید په پروژو کې د پانګونې په موخه ډېرې ناستې ترسره شوې دي او په دې وروستیو کې له دوو خصوصي شرکتونو سره د ډبرو سکرو او ګازو له سرچینو څخه د برېښنا د تولید په موخه د همکاري هوکړه لیکونه هم لاسلیک شول. الحمدلله وساد خلق سره مې هیڅ پیدا سوی در روانې، خدای دې وکړي لږ عملا کار شروع شي. تقریبا دلته یو ډېر داسې کمپنۍ راغلي چې موږ ورسره خبرې کړې دي. په پای کې د اختر مبارکي دغه ناسته د دعا په ویلو او ټول مسلمانانو ته د لا بریاوو په هیله پای ته ورسېده.